أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين داية همومندير مسلمانان او آم مسلمانان دا ایت دیر اوری خز و نرو تا ولو لو تا ٹولتا دایت دا یات دے دے آیت کے اللہ پاک منگا یو خبر رئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بزاد اعلان ور او موږ په خبرای چوما ارسلنا ک الا رحمت العالمین چې د ټول مخلوق د پاره ماته رحم لګله او دا ماو الا د طالبان وی د حصر معنا ورکړي یعنی بالکل ټول مخلوق کې دا واحد تا صفته د بلچا صفته نه ده يته د ټول مخلوق د پاره رحمه بیا عالمین طالبان و د عالم جمعدا نو یوازې عالمم د الله نما سوا ټول مخلوق ته وای غدل ته دا, دا جامع لفظ راوړو د اشاره دی ته دی مبالغه هم دا او اشاره دی ته دی چې سمرد قسمه د مخلوقات دی کاغه دریاب کې مايان دي کپه هوا کې مارغان دي کاغه ځمکه او اسمانونه او دا جماادات او کارني بوټي دي کاغه نور او سپومه دا او کې انسان دي او کې پريان دي دا ټول او دا پاره ترحمته او زماونو دا رحمت ډېر مانی دي رحمت مه ربانه ته وای کې ستا پدې ټول او مه رباني دا رحمت الله فضل, کرم دا دا فضل کرم او کرمته وجته په دې ټولو د خدای استادې ټولو باندې استاده وجده خدای فضل او د خدای کرم دی او داغي وجتا دا چې د حضور پاک په راتلو سره الله پاک د دنیا نه کفر او شرک ختم ک او د الله د وحدانیت او د یووالي سوچ عقیدہ د مخلوق تر او رسولا او ترنن پورچې د اسمنا انسانانو پیران لګي دی یو د الله ذکر کوي ذخ کل عقیده د توحید سره او د الله پاک د کتاب تلاوت کوي او منځونه کوي او درسونه کوي او دعوت او تبلیغ کوي تسبیح لاس کړي او خانقاهونه چلی او الله یادوي او خلق تعالی کوي دا تول رسول الله صلى الله عليه وسلم دا بركتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرما لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله ترسو سوچ مكة مقد الله نم لكي جي نو قيامت الله دا, دا, نم بنا نو دا, دا مراد دا الله نو مغشتل خدا عقيدة دا توحيد سراه

چ ترسو اغشتي شي خو چې سوتیا عقيده د رسول الله مبارک رول له شی وکړه د توحید عقيده د چا ورسره کی دا ټول دا منی کې دا الله وې خدا ګوره یو دله دل شریک نشته او دی الله چې کوم پیغمبران را لګلی دی غم ورسره منم د دی الله صفاتون منم او دا الله چې مونته سوین او احکامات منم دا کې سره الله وې د دې اقېدېنا بغیر خو يهوديان وي د دې اقېدېنا بغیر خو مشرکان وي د دې اقېدېنا بغیر خو عیسایان وي ټول بد الله نوم علي نو چې ترسو په مخدز مکه د توحید د عقیده سره د الله نوم غشتي شنو قیامت باندې راضي او چې کله د توحید د عقیده سره د الله نوم ختم شنو قیامت باندې راضي نو کې قیامت کې راشي څه چلبوي شي په ریان باندې ختم شي زمک اسمانو دم ټوکړې ټوکړې شي دریابو نو باندې به با اور بلشي دل بحار او سجرداب له لوخړه بشي دریاپ کې ب قطرو ب پاتنه شي لوخړه بشي دا غرونه بداسي شي کل عین المنفوش لکه په هوا کې چې د مالوج الوذول کېږي او د انور اوسومه از نجوم انقدر در دارونه به خط به ټوکلي ټوکلي بشي اسمان به ټوکلي شي زمکه به ټوکلي شي پته لګیدله چې دا دې ټول کائناتو زندګي د الله د نوم سره ده او د الله نوم د رسول الله د برکت نه دي نو گویا کې د ټول کائناتو زندګي د پیغمبر مبارک د برکت اشو رحمت نورسته وي چې د اسمانونو د زمکه یو ده ټولو کائناتو جون الله نوم سره تللې شوی دی دا الله د نوم په خلې عقیده مونټچا خودلې دی حضور پاک مبارک رحمت شوه اسمن د پاره چې اگر وړلې شوی نه و راغلې و دا عقیده نه و وړلې نن په قیامت راغلې وو رحمت شوه زمکه د پاره د غرونو د پاره د پیریانو د پاره د انسانانو د پاره د دریابونو د پاره د کبانو د پاره د میګو د پاره ټولو لپاره رحمت چې دا اغه نه وراغلې و د خپلې عقيدې نه وراوړې دا یو بڼه چې اگر اغه د خپلې عقيدې راوړ او ترسو د عقيده په مخ د ځمکه پاتي دا ټول بوي او چې دا اگر وله شوي عقيده ختم شي دا ټول بدلې وړي شوه ترڅو ختم شي ځکه خو حضور پاک مبارک په پا بدر کې درې سو او ۱۲ رس مسلمانانو وسرا او کافرین یو زرو حضور پاک د سفر لند چي دعا کوي پړي رضا ري دعا کوي هغه دعا کي اوټکه وي الله هم ان تهلك هذه العصابه خدای ما خو مهنت او خواري مې وکړه د ير لسکاله مې په مکه کې وکړه دو کاله مې په مدینه کې وکړه هغه وخت پوري د بدر جنگ تقریبا په دوه مهجرې کې شوې تقريبا پنځه لسکاله مې الله خواري وکړه د غدرې سو د ير لسکې پیدا کړې دقم پیدا کړی دکدا تا تمحا مخ ولا الله اللهم انت حلق هذه العصابه خدای کدا ډله دی هلاک کلا لم تعبد الى يوم القيامه قیامت پورې بستا بندگی به ونه شي ګوره بندگی حقیقی به يهوديان به ام قیسایان به ام قیدا خو په مخ د ذمکه وو لم تعبد د توحید د قیده سره بندگی دا بستا و نشي اوچته توحید د عقیدی سره بندگی اونشي مخلوق به ختم شي او برباد بشو ته بابش زکه الله پاک رسول الله مبارک د فرمای او ما ارسلنا ک الا رحمتا للعالمین یا واده انسان د پاره او د پیری د پاره نا د ټول مخلوق د پاره د خدای رحمت شي قیامت راش زمکه ختم اسمانونه ختم د فرشته ب هم ټول ختم شي ارص به ختم شي دا د پیغمبر وجود شو د مخلوق لپاره او د رحمت بلا معنا صدا ما ارسلنا ک الا رحمتا للعالمین دا خدای کرم نوازي چې پر د مخلوق د خدای احسان راضي کله راضي چې الله خوشاله دا الله کرم نوازی او دا الله خوشحالي استاد برکته دا که ستا تعلیمات نوې راغلې پدې مخلوق په د خدای کرم نوازی نو وراغلې پدې مخلوق په د الله پاک د طرف نه فضل او احسان نوې راغلې ډوډۍ بوته میلا وېده خدا څخه لکم مګلې چې سړي پنځره کې ډوډۍ کړې کافر له خدای روزي ورکې هغې ته به کرم نه وې کرم نوازی بوته نه وې دیتبد خدای پاک رحم نه وې دیتبد خدای کرم نه وې دیتبد خدای فضل نه وې د دې داسې دا مثال دی لکه مګی ته 15 کیسو ووخېګ دي نو مګی ته خو هغه ترسکونه ده خشته ده خوشبوې ده مګي دا څول نه ورپسه روزی او په پنجره ورنن اوزیږي او ته غړې کې مونږ ته خوراک ملو شوی دی لکه دا خوراک د مګي د پارا کرم نوازي نه ده دا, دا په مګي رحم نه دی دا په ځمکه برکت نه دی دا چا د پار دی چې دا مګ په زه ګيره کوم دا په ملک کافرانو دا وبد عمل له خدای روزي ورکه ډیر خلک وی کنا زمون سکو مزما لا ستنګله او فلان کې پکټ کې ناشې پخپل اوجره کې ډډه والی د مون نه کې یو روزي به سیاره ده ما وي فکر مکه و دغه روزي چې د عادت ته به سیاره ده دا د مګي د پنځري روزي ده دی وته خوشاله دي لکه د د د ني نیو وکه د پارا ده دي باندې خدایره د گمراهي زياتي چي پري ده چي گمراهي نور رړي را کې ناغهاني ويرونې سم قور کې بتره دي وقو او د دي ټول جون او د دي پالبخ د ډړي د پوجره کې بیلمازه پروت دي يا په دکان کې بیلمازه پروت دي يا په پټي په پا, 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 پا بغاړه بیلمازه پروت دي د دي به ته به حساب کتاب کو د رحم نه دي د خدای رحم او کرم نوازی اغه چې په مونږ خلکو د مسلمان د غوړي د خدای رحم او د خدای کرم نوازی اغه چې اغه په زمونږ د برکت ابياده مرغانم خوري زمونږ د مسلمان د برکت میګیم خوري زمونږ د برکت پاس درياب کې درن مرغانم خوري ولی رسول الله مبارک فرمای اوس وي پسلو کې می ګیان او پدریاب کې مايان د مولا صاحب د جون د لپاره دعا غواړي معلم الخير خلکو ته چې نه کی خای اغله دعاګانې غواړي څوک ولا غواړي د مولا صاحب د لپاره د عالم د لپاره په سلوکه مې ਗਿਆن او پدریاب کې کبان ولې ولا غواړي اغي ته پته رچ تر سودا مولا صاحب دې خدای پیغمبر ورولې شوی دین خلکو ته خای نو قیامت به نه راځي او کومناسب ختم شو د پیغمبر ورو لیشوی دین به ختم شوه قیامت راشی نو نه به میګیان او نه به کبانی بیا رحمت شو د میګیان د پار کنه چې د پیغمبر ورو لیشوی دین څوک خی اغه تا دعاګا نه کیږي زماره نو او ظاهری رحمتو ناسدی د حضور پاک وجود وجود مبارک او انسان سکه چې حیوانات اللهم رحمتو په حیوانات باندې مرحبا نه کړي او کرمونه پکړي او خره غره رسول الله مبارک په جمعات کې نه سوخ او جمعات تر روان دي او رسول الله مبارک خلق او توي خلق او دا اخ منه کوي مې منه کوي نه غره او د پیغمبر علی سلام په دیګه کې دا سر کې خو دا سرې خور کو او خبر لار شروع کړو جنل او دسترونه اخ کې بدله حضور پاک او فرمایل وی دی اخمل فریاد راول دی د مالک راول اختا پتہ ده چې زم ما رحم دا پیغمبر دی په مملك ظلم کوي د ظلم نه مې دی بچ کوي اختا اوس پتہ لګی چې پیغمبر سوک دی امتی سوک دی او جماعت کم زې ده او اجره مې کم زې ده او زم ما د سر زې کم دي ټول ارس پری دی او جماعت ترازی ټول مخلوق پری دی او د پیغمبر مبالغه کوي خپل غاړه خورې او برړېږي چې مالک ইরাغي وستا دی او خما ته فریاد وکړه ته په کار ډېر کې خوراک نه ورکه ډېر کم ورکه بیا او سیپټیک یې ویلې وې ظلم مکه د باندې کار کاوه او چې د دمای تازه او کله چې د دم او تازه نو کار په بندوا دانې په لار روانې او د ټخ ټخ کې د کار نیو خستړی شي او بیا د بار ډولونه او ته په چوکر اگېر کې او دربه او دربه او دربه او دربه ا غریب د کارنی او ته دربه ارور قدم الی کورته ورسه او بیا په بار بار وواچه دا ظلم د د جبنیشتا خدا خدای په دربار کې خوده چغه وای کنه رسول الله مبارک اعلان وکړه چې دا څه بچرنه کوي اوخ لرحم شکر نشو دا اوخ په برکت د ټولو سارو د پر رحم شو اس باندې خر باندې ب ظلم نه کې خار ته ال ادب سخر لكم الله تاسل پیدا کړی دي تاسل مسخر کړی تابې کړی دي او ظلم باندې کې مړې با او په ونه ورکه او چې کله موږ شنو بیا ته کاراله او داسې وخت کې ته بار لرقوا داسې وخت کې ته ریړه لرقوا چې دې بیا ته ځي دا نه چې خستړي شي او ته به د نور د تلونی نا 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 دا خدای مخلوق دی بے ځانه مخلوق دی تا ته څه غنشي والو الله ته خو څه غوي کنه زلم منګه رحم کده حیوانات چان و د پاره مونته اعلان را کوم تصویره کنا ډیر خلک کی اس په غریب عدالت لوني ټول ورځې منډي والی زخوا اوس اس په دکار اخلاص شوی چنګچان میکان روتل او په خوا بنو په خله یې کنو کباځه کوچوانانو به په اس په سر ډیر زیاد ظلم کو چوکا بیرغشت او دربولې به او چابک په سر او پاغي به واله او ان خطبه او تغریبانان او د دربار به تستلا و غواګي به وته نیولې په غواګو به شړقولې وسم خروصه را خلک دا غژولم هیڅ یا وای خرو له جده خوراک ورکی نه او چې دا خړې لري نو سپړینو پرېږي نو یا په پا پردو پاستونو باندې ورشي او یا دا ډیرانو باندې ګرځي نو دا خدای ظالما اتس او وسو روپې ورځ دې په غټره نو سل پیو خړه کنه دا خدای ظالما ول ظلم کې دا سرویسه را ول زیادتی کې دا سرویسه را Tale کایرو کنه چې کارې دا لو کنه ظالما څل خوراګ پیو کنه نه کوي نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن تحریش جنگول بن کے حیوانات من خلق جنگ کا نہ جنگ چرگان خلق جنگ سے جنگی کہ دل تخولا گزار کی جکال دل اٹک دل تیو مدرس کے دما در سویسا کے او خو البته ته زبره وته مندې خلکو بدا چرغان جنگول یقینو که ما تشاوي پخپل مینه دي لیکله لیدله وې د چرغان ولې د تنبین وکانه خودي سمره ظلم دي دو چرغان یو ځای کې او جنگي غریو بل نوي نه و بای ظلم نه دي د زیاته نه دي مله ځان جنگي خلک مله ځا په یو بل باندې دا سکیږي یو بل نه غوخه او باسي یو بل نه وښتو باسي سپيخه لگځيږي په خدای قسم سپي په لکونو په کورونو روپو انامونه پېګ دي نامونه دا سه یو بل قطري قطريکي هغه ظلم نه دنده ځاتي نه نه دا مونږ ولي ظلم کوي دا ولي مخلوق تبا دي مخلوق په سارو ظلم کوي په سارو رحم نه کوي او چې ظلم کوي رحم نه کوي نو په دې پیسہ بس کې چې دا سارو په وینو پیدا کوي پاګه په څوبې سکه چې ته د ملزانو د چرګانو په وینو باندې کوم پیسې پیدا کړې او د سپو په وینو کوم پیسې پیدا کړې خدای نه بخت لا نه ویریږي پیغمبر ما نه کړی دا نه ها رسول الله صلی الله علیه وسلم ان تحريش البهائم د دینه ما نه کړی چې څارمسوک جنگي حیوانات څوک جنگي ملزان څوک جنگي نه نه مکمل په خو د چرشنبه میله کې دغه څخه خلکو ستاسو د ملزان زې اوزل چې ته تل په خو ډېر زمانہ وشو علتمس قربان ساروه غشت د مرګري مراسه ورو کله په بدرخیل په بدرخیل د کندی مرګري مراسه ورو او ساره ما غشته هغه ته ولاړو يخنی و صدر میوالو ما سره په لاس کې تسبيه وي تاسې می اړولې یو ساره غو جنګې یله کده خدای ظالم می دادی سوې هغه د خیالو کې نه سره مالاستې وی جنګې نو ما وای اورادي خوکا نو صدر میچت کا تسبيه مو تر وېستې نو مغریوال دا سی اوري ما تنه ګورې چ پټکي پټکي مې او يا نه پغروز کي ولکه مولاده ګيره افټه او تا قرباني سارول لاله داسه ده خلک به په خوادا میله پدې دغه کي و نو خار روټ باندې مو خار روټ باندې دا حال با قاعده خلک په دوه کا سال جنګي خلکو په انامونه خو دي جواري جواري ګنا نه ته په څه دوم را خوګرا یته د شپو پوینور راغون دی دا خدای بندا شپو ساته خکار لوساته خکاری شپي جائز دي بالکل اوساته او خکار پي کو دا تا زي شپي خلک ساتي خکار پي کوي ملزان پيني سي نور پي سي ني سي نور پي سي ني سي بالکل ساته پیغمبر مبارک دی اجازه تور کړلې دي ګړو چيلو د پار سپي ساتلش چګړو چيلو سرمن دي وای او د ساو کې د فارم سپیساتل شي چې کوم سپیس تا د ساو کې د پاره بالکل د دې درې اسکو ته اجازه ده او هغه سپو باندي بره هم کې کرم به کې ډوړې ولا ورکا وخوراک ولا ورکا بیا وفادار ته بل څوک نشتا مرغان ک سوک پکور کې ساتیم جوازښت غنانه ده یو انسان پکور کې دن نه مرغان ساتي یا خندې به تر نه ده رسول ذکر رسول الله مبارک فرمایده ذکر نه دیوباسی د مون نه دیوباسی ټولو ورځ بدا غي وښ پورې با ان خطې بيګم مرغانو پسې خو ير سګونا پکې نیش تک څوک پکور کې مرغان ساتي خیر ثواب پکې نیش تک به تر نه دا غوري زم ما په خبره ځان پوي کې به تر نه خدا دا چې پرېګي دا چې مرغان آزاد جونته ری تا سو پنج را کېبان کې نو تخه پکې کې کنه خپکېږي شي آزاد جون تیری آه بازي داسې مارغان توتيانې کې هغه بار آزاد جون نشي تیریو پښوګانې تختای هغه لوتیم نشي دا ته پوساني خوري نو کدا هغه توتیان موتیان ساتې په خپل کور کې ساتا ډیر خلک کې ساتي او دا غې نه بچي اخلي په لکونو روپې خرسي لکه جنګول ګناذ دا د رسول الله مبارک په حیوانات او رحم دا بچو پروازو کې خکار کول منع دا په حیوانات رحم اوسه را نه رسول الله مبارک پر سي زور کا په سفر کې چراله رازیشو نبی عليه السلام ته نو حضور پاک ته اوسه لګیا شو خبره وسره کوي ود الله رسول استاده مرګ روزنی ولیم او په د مها مغر کې یو غار دی په هغه کې م بچي دی او ګي دی ما خلاصه کوي خپل بچو لپاره وکړ غد غد د حضرت سليمان عليه السلام سره خبرې نه دي کړې قران کراځي مولا جرګک مېګه خبرې نه دي کړې سليمان عليه السلام سره واغه په خبروم پېښوي دا پېښوي دي يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون سليمان او لخرې را روان دي اغم دخپو لاندې چقلا نه کې سولو تدنش وتبسم بالقول ها سليمان عليه السلام خبرې وريده مسکم شو وسره وسیراله پیغمبر مبارک موجیزه د مته له جمع د موجیزه بیان د تکړه دې حضور پاک سره یا خبره وکړه نبی رسول الله وتعالى فرمایل کړه د اخلاص سره مورانه شی بیا بسې ته زمانی لري مرګري وي دا سه قسم بره تاو خرم چې پس مخ د ازمه کې د اسمان لاندې و دومره صح قسم د بلني په سه قسم به وکړي وې کړه واپس رانه لم تعالی نو ما د خدای پاک ا پورا ټکی به وامل پورا به وې ماده خلیدا زکات او د عشر د چیرمانانو په سبکه پاسه ههغه کنه خوشالگی ماده زکات چیرمان کا ماده عشر چیرمان کا ماده زکات چیرمان کا اغه زمانه کې به را غوندولم کول او تقسیمول بهم کول اشارین او دې زمانه کې را غوندول نکيو تقسیمول کې چا لور کې خپل خورزیلا خپل خورله خپل رشتہ دارله چې څوک ولې اوټ ورکي غلې ورکي او غریب پریدي دا زمما اوټر دی دل ورکوم دا دما دوست دی دل ورکوم دا دما گاونډری دی دل ورکوم او دا باقی خ غریب دی خوار دی زم ملخ خپل کار بکی مال کټ نه راکی خ پکې گیمه خ بم پکې وي د ټول نه هاتو خ بم پکې وي زم له دا په پریدو اسنه په چابا دون نه لګي زبردست وي ما چې کچر ترانه لم ما د خوي د قیامت پرد حرام خورو په پا سب کې پاسه حضور پاکو وختدراله و درول وي پرګل خوش یکلا چې خوش یکلا لا لا خپل بچو له پي ورکل واپس رااله دا دایو دیتو وفای د پیغمبر معجزه ده لیکن رسول الله مبارک اعلان وک ودنن پس फायदा فیصله شوا چې د بچو پر روزه کې بخار نه کوي وسه ده دل تخکار کلا ولاله د کلا غار کې واړو بچي دي مفتو کتابش مرغې ده په جال کې بچي رولې او تا د وښتل او ښکار نکلا جال کې دوه بچي دي ومخله اغي تا ډوډۍ نه ملاوي کې خوراک نه ملاوي کې تل تکې وېم لا بش دا به نکوي حتی کې رسول الله مبارک فرمای کم ساروي چې پګېډه بچي د قربانې له ماله ما مال قربانې د ګور او په توصول خود لې شوی دی د وینځو متعلق رسول الله مبارک صمره رحم کړی دی حیوانات خو پریدا رحمت للعالمین دی په حیوانات او په مخلوق رحم اخو دې دې ظلم بنه کې زیاته بنه کې د سارو سرا وحل تکل بنه کې لیکن وینځه غلامان صمره رحمه کړی دی ازمانه کې ډېر غټ رواجوده وینځو غلامانو او د مخ کې نار روانو د حضور پاک په پا دور کې نه دی شروع شوه اسنه دا نو وایي چې دا وینځ په اغه زمانہ کې دي دا د مخ کې د ابراهيم عليه السلام او د اغه مخ کې زمانه نه سلسله را روانه و لکه حضور پاک په پا یو طریقې ردیده آزادولو کوشش شروع کړو یی دا آزاد شي چې قسم وخوري نو کفاره سره یو وینځ آزادک یو مریض آزادک فلان کی لے کے کفارہ ور کہ مری عزت کا فلان کی لے کے کفارہ ور کہ مری عزت کا دس بار بار فرمائیں مری عزت کے آزاد کے ادا مریان خوشی کے ادا مریان او کہ نہ آزاد اوے استاد سورن دی اخوانو کوم خاولو کوم واہ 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 تقریبا پپیگی عکس التشبیہ عکس التشبیہ اخوانو کوم خاولو کوم تا خادم استاد سورن دی فاتعمهم من تتصخر داغنه ډوډۍ ولا ورک او تتص اغون دي داغنه ولا ورک ځان سره کې نه وډوډه ته جدې مکه نه وستا مسلمان روردي یو صحابي غي رسول الله مبارک له وي زمغ غلامان دي زمغ خبر نه مني دي وهم كيفمنهم يوم القيامه قیامت پرز بزمو ردي سما ميلي رسول الله مبارک ودا سوي و چې اغي ستا خبره نه منې دا ګناه ده چې ته وهې دامخنه دي ګناه ده نو دا قیامت پر روز به حساب کتاب وشي نو کدا اغي نافرماني او ستا وال برابر وو خو نه ستا سه شو نه دا اغي سه شو او کدا اغي نافرماني زیات وا او ستا وال کم نو ستا فیدا شو خوګه د اغوی نافرمانی کما واستاوال زیاتو نو د قیامت پر ورځ به تا نه خو دا اغیده پر بدل علي نو صحابيچې ریکړې په ځاړه شو چې نافرمانی خو واقعي لګي وال خډيري نافرماني خودوم رانه کوي ته وته مال پیر او له وغلک په قلار لال شي زره ونړي په قلار رړي دا خو ډېر معمولي نافرماني دا او ته به کوته کوني سي ته مال دا شیر او وغره ته دروغ وي چې دا شي نشتا ہہ نو تا د احدو مر نه فرمانه نه ردا کار پخ پلم کولی شی او تو وت کو تکونی شی مور پرورتا کن زی اصل <سؤال> حبیبا جلا شو بيد الله <سؤال> رسول <سؤال> د و منشت د مور دوی ا غادا دا چې به د امریان ازات کم ویده د خوده په نوم می ازات کړي استادو متعلق <سؤال> ما سری <سؤال> صاحب کتاب کی مرذی وفات کی فرمای ما ملکت ایمانو کو نن سبا خلق سمره ظلم کړي افسر د خپل ما تحت سر اسمر ظلم کوي هیڅ ته وای چله خبر شي لکل پیو کې تمه دې د نه چترال تبدل کړل لکل پیو کې ته مېر دې نډر ری اسمل خان تبدل کړل یا زه خدای زالمه وله ظلم کوي ځما خبره نه د من له خير په نصیت وته وای چې بدلې نذیت ذليت ځان نه لره کنه بل دان لراوه افسران هم د یادې بظلم نه کوي باځې نوکران هم ظلم نه کوي ام سایګار سره موږ څنګه ظلمونه کوم او دې مزدور سره څنګه ظلم کوي مزدور سره ځاتې نه کومه رښتیا وایي پورا پیسې ورک نه مزدور نه پیسې موږ نیسو اے تم مزدور نه پیسې نیس اے دا بټیاری پیسې او تم غن نا سو بټیاران او ته پدې اوړي کې موږ دې ګونه پخه کې پدې اوړي کې آسان کار دې دیک په خل بی خې وزي د غریب اغه روج دله په غرو کې واچي یا غ خشاك دله ټوکلي ټوکلي کې اغه اورونه دله بلکي نو بیا وغریب سراشي حساب لوی سهارا ده دې سهارا شي مله بل ورځ راشه راماندی بابا نو چې بیا وسره مونږه تاسو حساب کتاب کو نو دا اغه حق مونږ واو داغه خولي مونږ واو مالا خیر دی مله ير لګیو مله گزارکو لکه پرګداس ورکا لکونه روپیا دیو لګولې نو سپکه دی غریب شو کنه دا نه یال غریب انا په دې کوسو کې ګرځاو او د ټول خطو نه لوي شي او دا, دا, دا وادر په دې غریب خشته دی دا مې لمنر لدی راغوالې دا مې لمنو ته دی او بده نیولې وی دا ستاره شپه د ښش طرفه د خولې دمړه یره د 1000 روپې والا نه کنه وروره مړه یره بس گزاره وکړ نو خو نه یک بخته 15000 کډیو لګولې نو ور کډه لکن یو شل د 100 روپې ثواب به دوی شي خیرات به دوی شي کړ رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم فرمای او ما ارسلناک الا رحمت للعالمین ا فرمایي چې د مزدور خوله نیو چې شوینه مزدوري ولا ور کډه ترسو اخو لن نیوچوې مزدوری ورقا او سوې اوه اوه خطرناک لفظ ده انا خصمهم يوم القيامه د قیامت پروز بد خدای په دربار کې د مزدور د طرف نه زج تاثر جنگ کوم قیامت پروز بد مزدور وکالت څوک کوي رسول الله مبارک وګی دا خدای په دربار کې یو خوا ته ولاړې بل خو دا مزدور د پاره رسول الله مبارک ولاړې منځولم کوم کنه ټول وم زیاتې کړه تر کان سره لو ور سره نوی سره بټیاري سره دا موږ زیاتې کړه په خواشونکو نه خلکو له بيداس سره وی سره ول اغوې سره زیاتې وکړه مشران خو اصم په خدای مشران ورلا دی خلق له د غور کړی دي زمکه ور کړی دي زه تخو رزق کمو خو خوشاله ټول د جماعت کې نه ستو با قاعده دی خلق له مشران او زمکه ور کړې زمکه او دی خلق له مشران جوار ور کول غنم به ور کول ګړی به ور کولې خشاكونه به ور کول د په لاله ټیکو یې ما اوس کم دي چاته وم لیدل کې کېته बटياریا دني یاد لور پوګه باندې چاته ګول پرتی اورولول چا کېمن ورکي چا کې ګول ته وو باسا دا حضور پاک فرمایي چې قیامت پر د مزدور لتر فن بزب وکالت کو نو مزدورم ته وسه خپل زور وباسي کی په ګوٹ شروع کین نو بس ثاور ورا چی په کابل باندې خو قبل مبل نه پره کی او وی راشا تم که خو زم د سره کوم دا غسر نه را خطا شي په جوچو دی بل سرت تیودي یقین په خدایو ک کابل لټا کم ورکی خور رالی یو یو زین او په بل دی پاسه غورځي یو زین رالی په بل دی غورځي یغ ارسلان دی پراته داسې باندې کوم ذاتي باندې کوم د سیرت د پیغمبر بیان به مونږ کو همونبه د حضور پاک په پا سیرت عمل کو چې پیغمبر مبارک کم دین مونږ لا راوړی چې مونږ هغه دین باندې عمل وکو عمل یقین په خدای وکړه دومره رحم ولا ذات په دنیا کې ته نه دی تیر شوه کم چې مونږ د دوړو جهان مبارک سردار تیر شوه بارکه الحمدلله کرامه کړل حضرت سفیہ رضی اللہ تعالی عنہ د خیبر په غزا کې اونې ولې شو وینزا او وینزا رسول الله صلی الله علیه و سلم لرا له ویزا وا وینزې ساتې نو ساتلې شي ویندي سره چې ملاويږي ملاوي دي شي وینزا, وینزا, وینزا باندې کوم خدمت کوي بار باندې خدمت کوي دویځ دې د مخ او د لاسونو پر دم نشتا او د سر پر دم نشتا ګرځيبا د سلو دویندو یو شان صرف خيټه او شایې اورت ته باقي ګرځي خدمت په دې کوي حضور پاکه کم حیثیت ورک واه واه ام المؤمنین او ګرځول د مسلمانانو مور او ګرځول او نیکه وسره اوتاله بغیر نکم ساتلی شو بشریعت کی وین ذبی نکم ساتلی شی نہ آزاد اکلا او ام المؤمنین او غردولہ د مسلمانانو ور د عائشی بی بی او دا عمر د لور د حضرت حبسی بی بی برابر اکلا حضرت جوویریہ رضی اللہ تعالی عنہ دی واه او جہاد کی اونی ولې شو رسول الله مبارک سره چلوکو آزاد اکلا او نکی په اوتاله په هیڅ د وینې م نانا شو نا آزاد اقلا او د مسلمانانو مورې ته جوړ ام المؤمنین ته حضرت زید ابن حارثه غلام او غلام زید ابن حارث او په اصل کې غلام منو په خوا به خلق ظلم نه کول پر دی واړه تختول خرصول به دي چاره تختول بیا په حضرت حكيم ابن حزام أغشته و اغبیا حضرت تقبل ترو تا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبا خلیو حضرت خدیجی حضور پاک تبا خلیو و مکہ کی دا نبی علیہ السلام خدمت ایک یو ظل دا دا علاقی خلق را غلیو حج لا, يوم ري لا. دا زید ابن حارسے اولی دا تا زیدی وی او دا حارسز وی وی او یله که تاسو غستا موره او استا پلا ډیر جړی یخه ما شومره تختول شه بس هغه خلک چې واپس بل وطن تک لري تلال نور پرته ولا الویل وی ستاسو هغه بچی خمو په مکه کې ولید او مکه کې د چا سره دی د بنو هاشم سره دی بنو عبدالمطلب د پیغمبر علی السلام خاندان یې وت یاد کو بس هغه باندې خو اختر شو کنه چې خو زمونږ بچی پیدا شه وس باور چوپل بچي براول او که په پیسوي په پیسو به راول دا سي خوشاله وختر شپي چې چاته خپل بچي د خپل ځوي پتاولږي نو اور اور امراغي او تري امراغي ورپسي او بلاتوهه تهایف امراو لنقدي پیسې امراوې چانه تاسو کو حضور پاکه ته چات کوي او زيد د سره دي نبي رسول الله لعلكم نصلي دا سي صفاتونه د حضور پاک شورو کول دا سي صفاتونه نبی علیہ السلام <سؤال> او توفیت حائف عمران وت یوس مقصد مسد تاسو د مدو نصیبتونه شوړو کل څه چلوه وی د مږ یو بچی د مږ نه چا ماشوم تختوله اتا سره مون ته چا الوی چې دلته دی بث مور پلان باندې اختر دی او مور په سړي را زیاته خپه د پلان او مور د سر و خطوبه سي دا پیغام کې مون ته لا راغلی او ارسم را پیسې چغوالې مونږ له درکو ختمه ربانه وکړه دلک مونږ راغله سول الله مبارک و درحم وي دا څه خبره بې پیسو ستا څه یو روپې نه نه ستا څه بچي دې بوزه اجازه دې خو زه راغلم یو خبره رات کوم که تاسو سره ته بې پیسو ستا څه هو غوړې کڼه ته نو پزور بینه بوزه ما شوم نه دې است لوی ما شوم دې داسې مم درک واست لویه لیک دې نو کدا سره نت په زور باندې بوزه کتب پیسو مستاسو ده غيوه بسوشه خبره غيوه چې موږ ته د مور او پلار ال د جړاو وایو دي بسنګ پاتې کیږي زید ابن حارسه راو وي زید دا سوق دی ودا متره دی ودابل سوق دی ودا مروره دی ټیک دی و یا تاسو به بچی راغله زماده طرف نه تا ته بچی اجازه ته کته دوی سره دی زلال شو سره مور بوی نه پلار بوی نه ترغيب مولا ورقه مور د پسې جاړي ترمول ترغيب ورکه چې پلار د پسې جاړي مور جاړي رورم وته وي زيد ابن حارثوي زخو نزب ولې نه زيد مور ازا جن پرې دې غلامي خوخه په مقلا او خیال خونه مالا خدای د رسول الله مبارک انې پلار را کړل د په حارثه سکه او مال خدای پاک د حضرت خدیجه پشان مور را کړی دا د خپل مور څخه او مال خدای د حضرت زینب او د حضرت فاطمه پشان خون دی را کړی دي نو د خپل خون د تاسو څخه یا زه دا مکه و غوري مکه و موږ د پسرا غلیو ولر مستل کوي مال چې خدای کوم جنت را غلی را کړی دي د جنت نه پرېدمه اغه وخت سره مو وزید که ما قال غلامی خو خکړه آزاد جون دي خو خنکه غلامی خو خکړه قمه قال دي کوی رستم ته پتاو لګي دغه زید زمون خو یار او اغه غلامی خو خنکله د رسول الله مبارک غيغه خو خکړه نو د پیغمبر مبارک رحمته وکړو حضور پاک اعلان وک و د نن پس بزید زما بچي دي زید ابن حارثہ بنو اجزید دا حارثہ زوی زید ابن محمد بو اجزید دا محمد زوی صلی اللہ علیہ وسلم دته مینا و او دا سے خاندان کی داخل کا بل زوی ته جوړ کا چې رسول الله مبارک فرمای زما خاندان دا آدم علیہ السلام په اولاد کی قیمتي خاندان بل نشتا وره خاندان زماده نسبنو یخذاده نسبونه چن کړل نو په بهتر نسب کې پیدا کړې ما نو د حضور پاک د نسب نه بهترین نسب بل نشتا نو رسول الله مبرخ خپل زوی اک خپل زوی خلکو په زید څوک کم زید د محمد زوی صلی الله علیه وسلم او په ټول قران کې د یو صحابینم نشتاه یا صحابینم نذر راغلی ما سی واده زیدنا فلما قد وذید منها وترت زوجنا کہا په محبت سره د کافرونو مون راغلی دی خوغه په سختي راغلی دی هغه د عذاب په بنیا را دی راغلی دی د مسلمانونو چرادی په خوشاله برزي د پیغمبرونو چرادی په خوشاله برزي د صحابینونو چرادی په خوشاله برزي یا صحابینم نستما سی واده زید بیا رست او کمره غتیره پردی بچیوه نه بچی کا وې دلته مته یو دینی مسله وې اکبر پردی بچی منا بچی کا وې ډیر خلک یې بچی نه نخور ولا زوی ورکی رور ولا زوی ورکی د خذ خور ولا ورکی د خذ رور ورکی د خاون رور ورکی د خاون دا ګونا ده په شریعت پېولہ بچی بل ورکول شي چې پېولہ ورکا لیکن خپل بچی بل ورکول بیا سبا پشنا خطی کاٹ کے اغه پسلی کی پردی پرپس پس کل کی پردی پرپس نی کی, کی, کی دا غ زوی شی دا غ د خ زوی شی گونہ دا گونہ او حرام پس سلور مذہب گونہ او حرام ناروا دی کہ پردی د ستره تی کیږي کہ جنه د ستره تی کیږي کالک د ستر او پردی تی کیږي نو مون خلکو کدا یو ریواج مشوم الوی کله کچا خدای درک ٹھیک ده چ خدای در نه ک بس په قلار کینا دمه خلو کذا چه بچی دي نشته او یع خپل گزاره ک خدای در نه ک بس گزاره کا وکم اسی په گاون کې ده اه ٹھیک ده دروازه خیال ساته ده خوری خیال ساته ځان سره لویا وا خدا باندې وې چې ما بچې دي دا مې خوری ده متوای دا مې ورده خو تعلیم هم به خدمتمو پیسے مول ورک وادم ولا وکه زه ټیکتا یو خیګله د وسره دی خو دا بنه وکي دا زم ما بچي دي ویدر پلان کی بچي دي څوګان تبوږي کی معشوم څوک دي خړایب معشوم څوک در واره مې معشوم له تبوځه سره امامات با ما دي داړي څوک دي نا مټر دي بس دقه سي وايي کوي ته له خدمت وادم ولا وکه خرچم پک او ورس پک او خو پر دې بچي پزوي والي نه ول چی شناختی کاټ کی ځان پسيول کی خپل جیدات کی بیا غلی څور قاعده په شریعت کی ګنا ده

د جهاد خود چا سره کړی لاول به وتوی صلحیم کړی دی مدینه ته چراغ لونبه د یهودیانو سره صلح وکړه میثاقي وسره حضور پاک پخبل ورغی راضیه ما سره جوړاوکه خود جوړې نه پسوی نه کردوکه دومره نه کرد اوکله چې پیغمبر علی سلام ته زهر واچول دبره نه کړدې او کړې چې میچه نه په لې پر رسول الله مبارک را غرض او جبريل عليه السلام خبر کړه خو د ایتې بچو دبره نه کړدې او کړې چې مکه تلال او د مکه کافرانو په مسلمانانو را غرض وي راشدان رسول موږ مرګ لريو دبر نه تاسو رښتیا وایي چې دبره نه کړدې او قومو کې غسر او جهاد کې کړبه دا غي مثال دا هغه وجود چې په یو لاس کینسر ولګي او ستاسو لاس ته لاس قیمتی لاستری قیمتی پټائم د ګرمه نه د یخنه نه صفیم ولکه خو چې لاست کله سخ شو اقل اس پر یکه کنه پریکې نو jihad پیغمبر علی السلام کړی د کافرانو سره و د هغه کافرانو سره صلحیم کړی چې چا به در سره صلح کوم او څوک به ډیر نه کردو نو به خر صلح سره کوم ټیکس براکه جزیه براکه چې هغه به او ټیکس او جزیه در کوم و دنا ما سره جوړه چ کوم به هټ دلمو لکه د مکه مشرکان حضور پاک مبارک چې د مکه نه مدینه ته راغ غوکه ده مکه نه مدینه ته راغ کورونه وت پري خو د صحابه وتني وت پري خو ده زمکه او جداد وت پري خو ده خځه د ریر نه پات شي په مکه کې ماشومان بچی ریر نه پات شي نوتی سالور سالور نیم سا و کیلومتر د نه لاړ غریبانو تختې دن او کورونه پرې خودل ځمکه دک دک کورونه وته پرې خودل دک دک بس پرې کې دی دا داغې د پاسه بدوی مدینه تتل او د صحابه پچراګه باندې به اور ورتک داغې د دا پاسه چې په پا مکه کې کوم مسلمانانو کم زوري ابيوالټکول داغې د دا پاسه چې کوم مسلمان به پلار روانو او دی له په ګوت ورغنو هغه به ټپ دباو ټاکاوبه نو سبکه ایم الرسول الله مبارک به دا څه ورتنه استي نو په مکه کې مولا په شالری واچو صبر ای دتوقه کړه نو په مکه کې مولا مریته پړی واچو نو صبر ای دتوقه کړه نو په مکه کې مو ته مریته حضور پاک مبارک ته ساده واچو نو صبر ای دتوقه کړه نور څوک یې نو په مکه کې بلال سره څونه نخری کړي دی صبر ای دتوقه حضرت یا سر سرم سونه ظلم او په ظلمم شهید کو صبر ای دتوک بی بی سمیم په ظلم شهید کله صبر ای دتوک حضرت خباب پس کارو د پاسه قسم په پا خدا سملاو پس کارو یو دلته حضرت عمر طيب ته خطاپو سوک وی خباب تاسو سره ډیر زیاتې شبی دي په مکه شریف پکې یو الخراته و وی عمره مانته پوس مکه وضا باندې اعلان ته پوسوک چې شاته ولا کمی سوچات کو وي خبابا ودا سملاح هم د چا په جون کې نه دلیدلې په دې کې خو دوه ګوته زم به دا غنښتا وي امیر المؤمنين د به بوتلم د ایمان د په ایمان د وژن نو اسکار بغیر هم ټول په بزم کې به خوارکل نو د به پسملو لم به هوښش به نو زماده وجود نه بعد سرمنه نه هغه او به او ویني او به د شکر او ربه مل دا ار رسول الله مبارک برداشکل صحابه ورالل او نبی علیہ السلام ته شکایت وکړه الله رسول په موږ دا ظلم کیږي سوق یو مخنا بل وطنې سه دفاعی جهاد نو اقدامی خوڅه کې خو دفاعی معناو گزاره کوي عبد الله بن مسعود صلی الله علیه و سلم ما ګینه دې کړ درې کال د دوالو جهان مبارک سردار سرد مسلمانانو پښې به بی طالب کې تیر کله درې کال سبې خولل دونو پانه به خوره ګیاګانه به خوري دربونه به خوره ماشومانو به دلوګي د درد دلا س کرکی والے چګي به والے چیو گی او دی وسر سلام کلام اګشتل خرصول ارس بن کړو سوشل بایکاټ د مسلمانانو وشوګا د ظلمونو تناګور او دا چې پیغمبر مبارک jihad کو چې مدینه ته لاړ او مدینه ته ته کړه یو دی بیا واپس 발ت تل دی بیا مسلمانان دلت غریبانان تنکړو نو دا غې نه پس الله وتعالوکه مو کو چې یو جټکا ولا ورکول پکار سميgina دا د کینسر لاست داس دا پرې کول پکار نو رسول الله مب... بیا پیغمبر مبارک راغې اے دریسا وکسان و سر په بدر کې اتو سر توره و ات توره دوا سونه دي دوا سونه او یا او خان او کافرا زر کا ساندي 950 وي او زر کا ساندي او ټولو سره توري دي او وسو وسره او, او, او خان دي او وسو خان دلته يو خان الت وسو دلته دوا سونه دي الت يو سونه دي او ټولو سره وسنه ده بیام لګ دی او کافر سو نړیر دی لیکن دا خدای مدد وسره او کم من فئه قليله غلبت فئه کثیره باذن الله دا څه وټاکل چې اق او یا غټ غټ کافرانی مردار کل او او, او, او ای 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 دا دا یو ليله سونه او تلو مدینه منوره ته یاو یو سمېګه کنه سمېګه د دې د پاسه یوه انسان دا وکینو ته هغه د پیغمبر علی السلام دیتا دیتا پی دی تا ګوره او دی تا نه ګوره چې د مقام وکړه مکه د یار د سکاله په میچنه ګرځولي دام رحم دے كم کم لاس کینسر او تي پرے کے دا وجود رحم دے چھے وجود با بچ شی دا قرنگی دا کم کافران چھے او زول ملكي دا مسلمانان او سرا او دا ملک دا کینسر دے مسلمان رحم وما أرسلناك الا رحمة للعالمين. الله قران شریف کې فرمایي حصر سره فرمایي چې تمه د مخلوقات او د پر مخلوق موایب مخلوقات وایي د ټول پر رحف ست تعلیمات تر سووي تر هغه پورې bæ قیامت نه راځي چې ست تعلیمات ختم شوو نو قیامت راځي زمونږ د وجود او زمونږ د ایمان او زمونږ د دین او زمونږ د منځونو او زمونږ د اروجه قسم په خدای ټوله رسول الله مبارک د برکت ده د مرونه د پیغمبر دexample په تدریما تو به عمل کوې ښا او کوشش وکاو د سوتو مون کو قبر کې ولکه زموږ سو پکارې قیامت پرځو ولکه زموږ د بچیو زموږ د خاندانو زموږ د مال او دولت ټوپ پکو د سيزونه پکارشي التبه یو الله پکارېږي د پیغمبر مبارک سفارش پر دې پکارېږي که ساسو مون د حضور پاک تابعداري او رحمت د ډیر بل طرف ته روان دي په خوده یقین زخب زه وېره گم کله کله دیر او ملت لار بي دينا شو بربن شو بربن د پیغمبر مبارک د سنتونو ډیر زيادت لری شو ډیر ګوستا خاشو اومت نن ډیر زيادت لری شو ډیر ګوستا خاشو نه د خدای پرواشتونه د رسول پرواشتونه د پیغمبر د حیا پرواشتونه د عزت پرواشتونه الله دې رحم وکړي من بخپل کوشش کوم چې مونږ د رسول الله مبارک په نشي قدم لړ درود شریف او ډیر زيادت وایخه در شریف بیر قیمتی شیز داں ہیں چب ان شاء اللہ یو جمرہ تب شریف وم بیان و کم دعا کہ خدا پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ عصم سچت آبداران جوڑ کے یا اللہ دا پ نقش قدم امروان کے اللہ تپا رحم رحمو کے اللہ تپا من کرم کے اللہ دا فتن و آفت الم پا من کے اساتے اس اللہ دا مصیبت و پا من کے اساتے اس یا اللہ دوالو جہان خیر و خوش نصیب کے اور اللہ دعاڑ و جہان و دغمن الم اسات دی بیماران دی دوا او تاو کې چې خدای پاک ولرغه صحتونو او شفاء ورکي بازي قرضداران دي زموږ داسې بازي د دا پیښور یو د بزن دوستانو غریب قرضدارانو دي دوا کوي چې خدای قرضونه اخلاص کړي ته چا په بل پوری دي دوا کوي چې خدای پاک یې خدا ولرغه باسي دا چا کاروبارونه کمزوري دي الله دې کاروبارونه کې برکات تواچي خدای ته موږ له دعا لوځه هنو خیر او برکات راکې خدای د حسیدینو د حسد نو د شریا نو د شر نمو ساتي د بد نظر او د بد نظر نو نمو ساتي الله کدا چا بچی نیته ول اولاد ورکه کدا چا نارینه اولاد نه پروردهګار نارینه اولاد ول ور بای زموږ د جمی دوستانو دی عمره لرماندی سباست زموږ بای دوستانو دی بادر صاحب روو دا غمرګري دي نو کې چې خدای په خیر او په خوشاله او رسې او دا قبول شي او اعمال او توفيق ورکي الله بیا په خیر راولي او مونږ تاسو ټول خدای پاک د بیت الله حجون له بوله خدای موږ رو له بوت لیکن الله تعالی موږ ناراض شي دا چې په کورونو کې پرشتو کې رواني وي خدای ته ول رواني پروغه بدل لیکن برحمتک یا رحمن الرحیم زير شو استاد ورته شو او دا په خدای وبغي یار چې استاد سره خل سره د اوڅو کې چې له مغفرت نصیب کی او له اخرت خوشاله نصیب ما محبوب خلکو یو زنانه دعا غوښته ده الله تعالی دې دعا قبول کړي او د بل مګری محبوب خان د غنیکو بیمار دي الله دې روغ وسهات او شفا ول امام کې جنماس کوله پټ کر اس پر بیٹنه خیر راوین غواړي چې بغير دران غښتونم په کې ناشست شي او په کشمیر باندې موټر سیکل غاړي غشته شي که په ګران مي خير او دا با د مرګری دی مدینه ست ته اپلای کړی دا الله دی ول کامیاب ديم دوه غا نه غولي بې ماران دي الله ټوله رخصات نو شفاو